دا اټکل له مخې د افغانستان د نفوس په سلو کې شپېته له پنځه ویشتو کالو کم عمر لري. په داسې حال کې چې دوی د پخوا بل هر وخت په پرتله د زده کړو له نعمت نه برخورداره دي، په راتلونکي کې د ټولنې دا اکثریت کیدای شي بېکاره پاتې شي او د هېواد په دوامداره تاوتریخوالي کې ښکېل شي. سپورت، برابري او د مخدره توکو مخنیوی د دې رادیو د ماموریت عمده هدف دی. بلکبن باستن ویلا با تساوی اکبر د مثال په توګه د دې رادیو د سپورتي خبرونو د درې برخو څخه د یوې برخې مسؤله یوه ښځه ده. در کابل زما پان په کابل کې زیات نجونې شته چې بالکل بیکاره دي. سپورت یوازینی شی دی چې خلکو ته یوه مثبته لاره ښیي. فرخنده یوه هوښیاره ورزشکاره ده او کله چې ورزشي خبرونه نه لولي او یا هم د ګول په نامه خپرونه کې همکاري نه کوي، نوموړې د والیبال په ملي ټیم کې لوبه کوي، خو د نوموړې لاسته راوړنې له مبارزې پرته نه دي ترلاسه شوي. په افغانستان کې ټولې ښځې ستونزې لري او په افغانستان کې له دېرش کلو جګړې وروسته د خلکو ذهنیت دې ته آماده نه دی چې په رسنیو کې د ښځې کار کول ومني. کله چې ما کار پیل کړ له ستونزو سره مخامخه شوم، خو ټول وخت کورنۍ راسره ډېره مرسته وکړه چې معلومات مې زیات کړم. له هماغه پیل څخه زما هدف دا و چې د افغانستان یوه تکړه ویانده شم. البته چې یک از ګونده ما فقر رسانه ها در افغانستان باشم. د ځوانانو اف ام رادیو صرف دوه کاله کېږي چې په افغانستان کې د څلور دېرش ولایتونو څخه په پنځه ولایتونو کې خپرونې کوي، خو ځان ته یې له شپاړسو څخه تر پنځه ویشت کلنو پورې اوریدونکي راجلب کړي دي او له دې رادیو سره د فیسبوک او اس ام اس له لارې اړیکه نیسي. زما په اند په اوس وخت کې د ځوان نسل لخوا واقعا د ټولنیزو رسنیو قدر کېږي، په خاصه فیسبوک. دوی واقعا له ټولنیزو رسنیو سره مینه لري، خپل خیالات سره نه یوازې تبادله کوي بلکې یو بل سره معرفي کیږي او دا د بیان په ازادۍ کې واقعا رول لوبوي. افغانستان اکثرا د نړۍ د اپینو ستر تولیدونکی ګڼل کیږي. دا کیدای شي د ځوانانو بیدارۍ ته تاوان پېښ کړي. جاوید هڅه کوي چې له دې سره د مبارزې لپاره ځوانان سپورت ته راوبولي. سپورت واقعا د هېواد په یووالي کې ستر رول لوبوي. سپورت ته توجه، خپلې روغتیا ته پاملرنه او تر هغه چې تاسې روغ یاست نه یوازې د ځان لپاره بلکې د هېواد لپاره به هم ګټور اوسئ. تر کومه چې پر امنیت پورې اړه لري دوی د اس ام اس له لارې ګواښل شوي دي، خو جاوید وایي کومه عمده ستونزه ورته نه ده پېښه شوې. په حقیقت کې هغه وایي که د بم او برید خطر وي، هغه خپل همکاران لا هم کار ته هڅوي چې د اورېدونکو مزاج بدل شي. د یوه ځانمرګي برید په ترڅ کې ما هڅه کوله چې د خپل مېز نه د همکارانو خواته چې موزیکي غږاوه راشم چې نور هم موسیقۍ ته زور ورکړي، پروګرام بدل کړي، دوی ډېر وخندوي او د اورېدونکو سره ترې خوند واخلي. په راتلونکي کې جاوید پلان لري چې د ځوانانو اف ام راډیو ټول هېواد ته پراخه کړي او په پای کې یو تلویزیوني خپرونه هم پیل کړي، خو هغه وایي هغه به هېڅکله دا خرڅه نه کړي ځکه دا کار به د اورېدونکو په وړاندې خیانت. د ځوانانو میډیا تر هغې آزاده ده چې دوی په دې پوه وي چې دا په بشپړه توګه په کوم میلیونر یا میلیاردر او یا هم په کومې سیاسي ډلې پورې مربوط نه ده.